کلونه کیږي چې طالبان د دولت سره مخالف دي، خو اوس ایراد کې لږونو طالبانو خپل مسیر بدل کړ او د سولې بهیر سره یوځای شول. د دې یو سل درش کسیز ډلې مشري مولوي مردان په غاړه لري. دوی د زرکو ولسوالۍ په اړوندو کې فعالیت درلود. امنیت در هرات بیشتر از این شلو گسترش خواهد یافت. تقاضای ما از طالب است تا از جنگ دست بکشن. جنگشان نه مشروع و نه میتونن که جنگ کنن در برابر این ملت. د سولې له بهیر سره یوځای شوي طالبان ژمنه کوي چې د امنیتي ځواکونو تر څنګ ودرېږي. دوی وایي چې د بهرنیو ځواکونو په وتو سره په هېواد کې جهاد پای ته رسېدلی دی. موږ د دوی څخه داسې نتیجه ولیدله چې دوی ټوله د پاکستان غلامان او د پاکستان په خوله هر کار یې کول، او موږ نو پاس د هغه خپل د ملګرو سره راغلو د افغانستان و دولت ته بعض تسلیم سو راورسوي. طالبان هغه څوک دی چې په دې وطن کې غیر دوراني آبادي نه دراوړي، هیڅ صلاحیت دوی په دې افغانستان کې نه لري. د بسلوال په داسې مهال د سولې له بهیر سره یوځای کیږي چې په لویدیځو ولایتونو او ایرات کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه شدیده شوې ده. که چیرې شفخانه نیولې مرانه کړې ده، که چیرې یو تاسیسات او ولسوالۍ نیولې دي مرانه کړې دي، پلونه او سړکونه وران کړي، دا په معنا د دې دي چې دا د دې وطن صاحبان نه دي. ټول ولس پر دې مطمئن دی اوس، او پر دې ټول ډاډه دي چې دغه جنگ د پردیو جنگ دی چې زموږ وطن د ویجاړولو لپاره په لاره اچول شوی دی. د طالبان چې اوس د سولې له بهیر سره یوځای شوي وایي چې د طالبانو اوسنۍ جګړه له افغانانو سره ده، او هره ورځ خلک هېواد کې قرباني کېږي. دوی له نورو ډلو غواړي چې د سولې له بهیر سره یوځای شي. مشرو خاموش چیز بودن که امریکایی بودن، امریکایی برای ما دن چرا ما برادر کشی کنیم؟ علی برادر کشی نمی کنیم، دیگارم صدا می کنیم برادر کشی نکنیم. وطن ما خراب میشه، فرزند ما و شما خراب میشه، کشته میشه، زخمی میشه، پلاج میشه، اونم بیای بشه، خیلی دولت خواهم کارش. ټاکل شوی دا کسان د امنیتي ځواکونو په لیکو کې جذب او د زرکو ولسوالۍ اړوندو کې ځای پر ځای شي. د ایراد سیمه ییز مسؤلین وایي چې د سولې له بهیر سره د دې ډلې په یوځای کېدو سره به شینډنډ او نورو ګاونډ ولسوالیو کې حالات ښه شي.